السلام علیکم گران مرگرو علی ممنون مدد یو زبردست اپلیکیشن اولول خاص کر دے ایڈیٹنگ دے پار او یا میسج دے پار اس کو پروفائل دے پار پکچر جوڑو نو گئی دے پار زبردست اپلیکیشن دے نو راضی دے موبائل سکرین تے دا اپلیکیشن نو گرو چھ دے پا کار سنگ کے پس تیر کا بدن نے استعمال نو س راضی دے موبائل سکرین تے نو گران مرگرو اس منگرا دے موبائل سکرین تے نو سمنگ گورو چھ پس تیر کا دا اپلیکیشن منگ استعمال او ڈاؤن لوڈ کو نو ٹول نو ڈم بے منگ لاڈ شو دو پلے سٹور تا پلے سٹور کے بہ منگ سرچ کی اولی کو پٹو ٹیکس چھ کلا منگ پٹو ٹیکس اولی کو نو دا اپلیکیشن بہ منگ تارا شی نو منگ بہ دیر اپلیکیشن بہ را شو منگ بہ دا یو ڈاؤن لوڈ کو کم چھ تاس تا منگ دی سکرین کے کھایو نو دا سور کلر کے چھ کم دے نو دے بہ منگ ڈاؤن لوڈ کو او چې ډاونلوډ او انسټال کړو نو غوښنه بعد زه تاسو ته خیمه چې دا به په ستاریکه باندې موږ استعمالو ځکه چې دا د پټو ایډینګ لپاره ښکلی او زبردست اپلیکیشن دی ډېر زبردست کار کوي چې ډېر زیات ټولس دي یا که تاسو مطلب یو پوسټ جوړه نو هغه لپاره هم دا ډېر زبردست کار کوي د انسټال شونه دی بس موږ کولاو کو دی اوس موږ کولاو کو نو دا بس موږ الاو کو ٹھیک شو چیلا کو نمبر او کو ایک شی دی نشان تن من بعد پکچر باندې کلک کو چ کلم په پکچر من کلک نو بیا په کتر شو ایمیج است برا شو من بعد باندې دوباره کلک کو چ من ایمیج است را شو نو ته خپل گیلری کو لوش نو گیلری کې به موږ راشي پر اس کو کوم تصویر من دا تصویر راخلو سه شو دا تصویر من گیلریټ کو نو د من را واغست چ من را واغست نو بر بیا لاړ شو دلته سم یو میسج مطلب یو نوم لیکم من وویل کو علی ٹھیک شو نو دغه دراغه نو علی د سایز باندې به موږ کلیک کړو دی به موږ راغټ کو چې راغټ شو صحیح شو دی کې اوس کلر شو موږ راشو کم ټیکسټ چې دی کم سټایل دی نو غی کې موږ دا یو سټایل خوښ کړو موږ دا یو سټایل راوغستو ٹھیک شو دلته موږ رنگ ورکړو نو دا رنگونه دی پکې چې کوم رنگ ته خوښ یو نو اخ کې رنگ باندې به کلیک کی مطلب دا دی یا ماینس کې یا پلس کې نو په دې زیاتې کې کمی کې دی کې ډیر زیاتې اپشن دی خو موږ درته یو څو اپشن زر زر خایو ٹھیک شو دا اوس دا نوم چې کوم لیکل دی پر اس کو دل من کلر بدلو یا ولا سایز دا کو یا ورته بیک گراوند ورته بدلو نو دیک دا پورا سیستم نه نو چې کوم یو باندې خاص تاسو په کوم یو مطلب دا د کلیک کې پلی کې نو غوخ خپل کار شروع کړو نو سمره ته بیک گراوند چینج کوو نو موږ به دې کې ګورو چې کوم کلر دی کې مزه کې خو پلان مو موږ راوالو سپین یا به تورن دا سپین سور سي نو موږ دا سپین راواخلو بل د دې سایز به موږ دغه کو منیجمنت کو چې دا سایز به سمره مزه کوي او کم یو سایز به دغه وي د مزه کې به موږ خپل دغه د پارا سایز سلیکشن وکړو چې کله اوس موږ سایز دغه شو نو به موږ لاړ شو را روان دوباره به موږ کته راشو صحیح شو دا کته پټه کې چې کوم وینې تاسو نه پورا اپشن دی د دې لکه شوډول شو وغیرہ چې کوم دین دا ټولو دا اوس موږ دلته راوست نو دا بس موږ د دې سایز به کم کړو چې کله سو وګورئ موږ ساس کم کړو نو دې په خپله دغه ګوټ کې ولاګېد څه شو خو موږ ول دا کلر خوښ کړو تاسو په یو کلر لګولی شئ ټیک شوه نو دا اوس سرچ صحیح شوه نو اوس به موږ دې کې داسې کار وکړو چې اوس بل یو اپشن به دی کې موږ تاسو ته وښایو چې مطلب دا دی تاسو پکې یا یو تصویر سیو کوئ خپل بل یا پکې داسې سلیکه ده کوئ نو بس موږ به یو بل تصویر دې سره ټچ کړو نو موږ ولاړ شو بیا ګل رایه ته نو ګرره کې به موږ وګورو چې موږ سره بل کوم یو تصویر نو موږ به یو تصویر دې نه راواخلو او به دوباره دې سره موږ ټچ کړو نو دا تصویر اوس موږ راواخلو نو د ټچ کولو طریقه دا اسانه ده په دغې طریقه باندې به دې اوس موږ دې سره ټچ کړو ټیک شو دا اوس موږ دې کې ولګو او دې کې موږ دا ماینس پلس باندې چې ته کلک کړو په خپله غټۍ وړې چې کوم ځای کې ته سیټ کړنه هغې په طریقه باندې ته هلته سیټ کولی شي ټیک شو دا اوس دې ځای کې موږ سیټ کو دا مطلب تاسو هر یو سیټ کول شي لګول شي خو موږ پکې دا یو تصویر را واغسته یا دا سی بل یو لیکای شو هغه پکې تاسو لګول شو دې کې ډېر خولي زیات ډیزاینونه دي موږ پکې دا ډیزاین داګه کو دا موږ دې سره ولګاو دا چې دې سره څنګه ولګې نو مرګ تاسو ویني چې دا په ستاره طریقه ولګې دا او دا بس موږ سیو کو ګل راکی چې څنګه دلته سیو باندې موږ کلیک کو ټیک شو دا به ډایرکټ لاړ شي او ګل راکی بس سیو شي نو دا اوس موږ سره ګلرا کې پروت دی دا وګوره دا اوس ګلرا کې مکمل پروت